په سلامونو نیکو هیلو مو هرکلی د سکون رادیو قدرمنو اوریدونکو او د خواله رسنیو درنو کتونکو ستړي مسئ جوړ تازه په دې هیله جوړ روغ بیاس شاعرانه بانډار خپرونې ته مو هرکلی قدرمنو اوریدونکو او لیدونکو دې خپرونه کې موږ بیلابیل شاعران لیکوالان او ادبپال را دعوت کوو د هغوی پر ژوند ادبي هڅو او لاسته راوړنو ورسره څو شیبې غږیږو نننۍ خپرونه کې بیا هم را سره هلمند میشت شاعر حاجي سراج الدین احساس صاحب میلمه دی هیله ده زموږ دا څو شیبې خپرونه په ډېرې خوښۍ تر پایه وګورئ او خوند ترې واخلئ له هر څه وړاندې ښاغلی احساس صاحب تاسو ته هرکلی خیر اوسئ سلامت اوسئ ډېره زیاته مننه کور مو هم ودان چې زموږ دعوت مو قبول کړ موږ چې میلمه راولو ښاغلی احساس صاحب لومړی د هغه د ژوند په اړه پوښتو که څه هم ستاسې د ژوند په اړه موږ او درانه اورېدونکي او لیدونکي تر ډېره پورې خبر یو ستاسې شعر شاعري ادبي هڅې د هر څه باندې تر ډېره پورې خبر یو که بیا هم لنډ ډول وپوښتو چې ښاغلی حاجي سراج الدین احساس صاحب څوک دی چیرې زیږېدلی دی او تر کومې کچې پورې زده کړې ترسره کړې دي مننه په 1440 کال کې په لغمان ولایت کې نړۍ ته سترګې خلاصې کړې دي او بیا وروسته هلمند ته د ناقله په حیث باندې دلته راغلي یو میشت یو او اوس هلمندیان یو د هلمند یو ګرمسیر ولسوالۍ کې د درویشان په ابتدایه کې مو لومړنۍ زده کړې ته سرته رسولي د هغې نه بعد بیا د یو کانکور په نتیجه کې لښکرګاه لیسې ته راغلي دلته مو تر 12 پورې زده کړې ترسره کړې دي هغې نه بعد مو چون دغه په اساس باندې د مشکلاتو په اساس باندې دواړې زده کړې پاتې شوي او په 1452 کې مو وظیفه ترلاسه کړې ده د لیسې نه فارغ شوي او په هماغه کال مو وظیفه ترلاسه کړې په ریاست عمومي چې پخوا د هلمند د پراختیا لوی ریاست په نامه باندې په دې کې مو دنده ترلاسه کړې او بیا مو په دغه کې په فابریکه کې وظیفه سرته رسولې بیا دا دغه په وخت کې کله چې روسانو یرغل دلته وکړ د جهاد په ته مو ملا وتړله او هجرت مو وکړ ولاړو پاکستان ته مسلحانه جهاد مو کړی ده او په 1901 کې بیرته وطن ته راغلي دلته اوسېږو د شعر شاعرۍ په اړه په وپوښتو چې ښاغلی حاجي احساس صاحب ولې د شاعرۍ دې ډګر ته راغلی دی لامل څه و بس د شعر و شاعري خو خبره دغه چې زړه مو درد کړی دی او څه ذهن ته راغلي دي هغه مو د قلم په ژبه او د کاغذ پر مخ ټولنې ته وړاندې کړي دي ښه ډېر ښه د شعر موږ خو ورته شعر دومره نه وایو خو دوستانو قبول کړی ډېر ښه د شعرو تعداد په اړه که هم وپوښتو او همدا ډول د کلو په اړه که وپوښتو او د شعرو کومه ټولګه چاپ لري که شعرونه تقریبا سیوه ټولګه مو چاپ ته اماده کړې ده چې ټول 130 پورې هغه چې موږ لازم ګڼل هغه شعرونه مو راټول کړي دي نو چاپ ته اماده نو خدای وکړي چې او یو چا را سره دغه هم کړې ده هغه هزینه کور ودان ښه د تعداد په اړه خو تاسې وویل چې مثلا یوه شعري ټولګه تقریبا هغه کې 130 پورې شعرونه راغونډ شوي دي کلو په اړه که یې وپوښتو څومره وخت کېږي چې د شعر کښلو ته مو املا تړلې ده یا دې برخه کې کار کوئ د شعر او شاعرۍ ته چې زموږ یعنې دغه ور باندې راغلی ده علاقه ورته پیدا شوې ده بلکل نو طبعا بس دغه د وطن حالات چې کله چې روسان راغلل او دلته موږ څه دردونه حس کړل او د هغه دردو په اساس باندې یو نیم شعر پخوا م ویلی ده اوس بیا هم کرار ښه صحیح خپرونې دې شیبو کې به له تا چمتو کړی غزل واورو تر څو درانه اورېدونکي او لیدونکي کیف ورڅخه واخلي زما شعرونه خو زیات یعنی که د ټول شعرونه حماسي او د وطن د درس شعرونه ډېر زه ته یو
وړوکی شعر ارشاد خوند به وکړي. د ملي وحدت په باره کې ما ټول جوړ کړی ده. په یو نوم په یو نشان سره راټول یو، په یو نوم په یو نشان سره راټول په یو نوم په یو نشان سره راټول په دې ګران افغانستان سره راټول څومره دی. په قومو سره جدا یو خو دښمن ته، په قومو سره جدا یو خو دښمن ته بډوهلي په میدان سره ډېر عالي ډېر عالي. پښتانه تاجک ازبک او هزاره مو، پښتانه تاجک ازبک او هزاره مو اندامونه د یو ځان سره راټول. بېشک دا یو څو ټیکداران مو حساب نه دي، دا یو څو ټیکداران مو حساب نه دي د وطن اصلي بچیان سره راټول. ډېر ښایسته ډېر ښایسته. او چې تاریخ مو پرې ویاړلی لیکل شوی، په نامه د یو افغان سره راټول. او موږ څوک نشي بیلولی، موږ یو یو. موږ څوک نشي بیلولی، موږ یو یو. موږ ورکړی امتحان سره راټول. بېشک. او د وحدت په دې ښایسته بڼ کې احساسه، او رنګ په رنګ لکه ګلان سره راټولي. ډېر ښایسته، ډېر په زړه پورې د ملي وحدت او د یو هیواد د وحدت او ملت هغه انځور ورپکښې وړاندې سوی. ډېر عالي غزل و. شعر و شاعري په برخه کې مو یادونه وکړل چې یو کتاب مو چاپ ته آماده دی. د نثر په برخه کې که وپوښتو، منثوره برخه کې مو هم کلم چلولی که یا؟ د نثر په برخه کې مې کار نه ده کړی. لامل څه دی چې ډېری شاعران دې برخه شعر و شاعري برخه کې کار کوي ولې د نثر برخه ترې فاته وي؟ د نثر برخه کې واقعیت دا ده چې دا وخت مو ټول داسې په مصروفیت سره تېر کړی ده. نثر یو څه کار ډېر غواړي، او نثر کار ډېر غواړي. موږ دغه وخت ډېر په مصروفیت تېر کړی ده، ځکه چې زه مامور د دولت او بیا مالي او اداري امیر وم ریاست عمومي. بلکل رښتیا هم ښاغلی احساس صاحب، دا چې تاسې مخکې یادونه وکړل څو انقلابونه مو تېر کړي دي او دغه رئیس شعر و شاعري کوئ، د همغه پخوانۍ شعر و شاعري حالت د اوسنۍ شعر و شاعري یا د همغه پخوانیو شاعرانو حالت د اوسنیو شاعرانو سره څنګه ارزوئ یا توفیر یې څه دی؟ ښه دا بولئ، هغه ښه بولئ، د دوی کومې ځانګړنې درلودلې، هغه کومې ځانګړنې درلودلې؟ پر هغه پرتلې که یې لږ څه رڼا واچوئ. ما مخکې درته ویل چې شعر و شاعري هغه واقعي شاعري هغه د یو درد په اساس باندې کېږي، هغه د یو درد په اساس باندې کېږي، یو د الهام په اساس باندې کېږي. لکه رحمان بابا په یو شعر کې ویلي وایي زړه درد وکړي زګیروی خېږي. او کنه د رحمان او د شاعرۍ سره بلکل یعنی معنا د زړه درد دی. رحمان بابا دا دغه کړی ده چې د زړه درد مې شاعر مې وویلې. بلکل یعنی ما و شاعري څه دغسې هر شاعر نو داسې بولم چې زړه درد وکړي، یو څه په جامعه کې انتقاد وویني، په جامعه کې نواقص وویني، د هغې په باب باندې یو پیغام ولیکي. نو راځو ستا جواب ته چې طبعا هر وخت خپل دردونه لري، هر وخت خپل دردونه لري، او د هغه خپل دردو په اساس باندې د هغه وخت شاعر په هغه وخت کې څه ویلي دي او د دې وخت شاعر په دې وخت کې څه وایي. نو طبعا یو څه فرق به پکې وي، کې شک نشته ده. خو شاعران زه پخواني شاعران هم ښه بولم او اوسني شاعران هم ښه. ډېر ښه. وروستی غزل به در څخه واورو، ترانه وي که غزل وي، نو بیا د خپرونې وخت هم په بشپړه کېدو دی، بیا به مخه ښه وکړو. وروستی غزل به یو دغه به درته واورم، دغه اخري مې یو شعر لیکلی د دې نظم دی. نظم ته وایي. ښه، مهرباني، ارشاد. د وطن مور چیغه یا د وطن مور غږ
درته نیولې مې لمنه زولۍ مه ورانوه درته نیولې مې لمنه زولۍ مه ورانوه زما بچیه نور دا خپله کوډۍ مه ورانوه زما بچیه ستا بابا درته دا کور جوړ کړی اسانه نه وه دا یې وچ د مټ په زور جوړ کړی بچیه فکر وکړه لږ عقل په سر راوله دا جنګ پردی دی څاښ په خپل انګړ کې شور جوړ کړی جنګ د هغوی دی چې ډالر یې وسلې ورکوي ګټې پردی دي تا د خپل وطن سرور جوړ کړی او خړ دیوالونه د توپک په مرمۍ مه ورانوه زما بچیه نور دا خپله کوټۍ مه ورانوه ډېره سرتوره شومه نوره مې سرتوره نه کړې بچیه نوره د بوډۍ ادې بې کوره نه کړې زما بچیه ستا له هسکې شملګۍ نظار شم بیا دا مظلوم ولس بې کوره او بې اوره نه کړې بچیه خپو نه دی ولیدلی ستا سرزوری وطن څه پکې نشته نور دا خپل وطن کمزوری نه کړې نور د اوربل د ملالې خورکۍ مه ورانوه زما بچیه نور د خپله کوټۍ مه ورانوه زما بچیه نور لندن او کاناډا نه راشه زه تباه کړم د هغو خلکو له خوا نه راشه له دې سوریې نه زه څو ځلې یم مار چیچلی چې فرانسه دې دوکه نه کړي اروپا نه راشه نور د خپل ورور مرګ ته له نورو چاندې مه ټولوه زما د سر او مال قاتلې امریکا نه راشه او نور مې د خړ وطن دا خړې بلۍ مه ورانوه زما بچیه نور دا خپله کوډۍ مه ورانوه اوس په وطن کې پردي نشته څه ښکلا راغلې او اوس په وطن کې پردي نشته د ښکلا راغلې د ماشومانو په تنکو شونډو مسکا راغلې او اوس مو ځوانان په امن یو ښار نه بل ښار ته ورځي اوس په وطن کې پردي نشته د ښکلا راغلې د ماشومانو په تنکۍ شونډو مسکا راغلې او اوس مو ځوانان یو ښار نه بل ښار ته په امن ورځي اوس مو د میندو بچي نه مري په کیسه راغلې بس تا کمی دی خپل مالت خپلې دیرې ته راشه او ټغر ته سورې غوړېدلی دا سلا راغلې نور د اختر مبارکۍ او خوشحالۍ مه ورانوه زما بچیه نور دا خپله کوټۍ مه ورانوه دلته اغزي لکه ګلان ګلان اغزي ښکارېږي دلته پردي لکه دوستان دوستان پردي ښکارېږي دلته د دوست او د دښمن فرق ساده خبره نه ده دلته په پاک ذهن ماهره استازي ښکارېږي او پام چې ماغزه دې د نفرت په اوبو ونه مینځي او بیا به خپل ځان درته هوښیار نور لیوني ښکارېږي ډېر ښایسته د سمندر منځ کې د ماته بیړۍ مه ورانوه زما بچیه نور د خپله کوټۍ مه ورانوه ما اړولې زمانې د ښکېلاکرو منځ کې ما ګرځولې د شملې د زورورو منځ کې ما خپلې سپینې جامې سپینې او سوچه ساتلي زه اوسېدلی یم د وخت د جادوګرو منځ کې او په دې ماحول کې د ساده ککرو شپې سختې دي بچیه دلته د زندون د فتنهګرو منځ کې نور دا وطن د میوندۍ ملالۍ مه ورانوه زما بچیه نور دا خپله کوډۍ مه ورانوه زما بچیه نور دا خپله کوډۍ بچیه راسئ غاړې ورکړئ او لاسونه ورکړئ دښمن مو یو دی او نور یو بل ته مړوندونه ورکړئ چې خپل وطن به جوړوو او خپل دښمن به شړو د خپل نیکه قبر ته ورشئ او دا لوظونه ورکړئ زغرې یې وباسئ له غاړو او توپک ترې واخلئ خپلو بچو لاس کې قلم او کتابونه ورکړئ بیا د احساس د بابا نیغه بګړۍ مه ورانوه زما بچیه نور د خپله کوټۍ مه ورانوه زما بچیه نور د خپله کوډۍ مه ورانوه ډېر ښایسته ډېره زیاته مننه کور مو ودان ښاغلی احساس صاحب مننه موږ دلته دعوت کوو ډېره مننه ژوندي اوسئ د سکون راډیو او درنو اورېدونکو او د خواله رسنیو درنو مینوالو نننۍ شاعرانه بانډار خپرونه همدومره وه چې هلمند کې مو د ښاغلي حاجي سراج الدین احساس صاحب سره چمتو کړې وه